دا ریاست د معامله چا ته پاتې شو؟ ابوبکر صدیق ته پاتې شو. ابوبکر صدیق د خلافت نظام قائم شو. ابوبکر صدیق خلیفہ مقرر شو. ابوبکر صدیق وفات شو. دغه د وفات نه پس عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ هغه د خلافت د موجه سنبال کړه. عمر بن خطاب رضی الله تعالی عنہ د دې خلافت د پاره د دې اسلامي ریاست د پاره د دې اسلامي سیاست د پاره عمر رضی الله عنه هغه شهید شو. د هغې نه پس عثمان بن عفان رضی الله تعالی عنہ دا اسلامي سیاست شروع کړ. دا اسلامي ریاست د بنیاد د پاره عثمان بن عفان رضی الله تعالی عنہ هغه جدوجہد شروع کړ. بیا د هغې نه پس چې کله عثمان رضی الله تعالی عنہ په دې لاره کې خپله وینه توی کړه، هغه شهید شو، قرباني ورکړه. د هغې نه پس حضرت علي رضی الله تعالی عنہ د خلافت جنګه اوچته کړه. هغه په میدان کې ودرېد، د میدان نه وروسته نه شو چې کله حضرت عثمان عفان رضی الله تعالی عنہ شهید شو، علي رضی الله تعالی عنہ میدان ته راغی، هغه شهید شو، د دې لپاره قرباني ورکړه. امام حسین رضی الله تعالی عنہ چې شپږ میاشتې هغه د خلافت نظام برقرار ساتلی و، امام حسین رضی الله تعالی عنہ هغه څه وکړو؟ د خلافت جنډه یې اوچته کړه. بیا د میدان کربلا واقعه زموږ استادو مخې ته ده. د رسول الله نوزي شهیدان شو، د رسول الله اهل عیال شهیدان شو. د څه دپاره شهیدان شو؟ د اسلامي ریاست دپاره چې دی نو هغه شهیدان شو. د اسلامي ریاست دپاره هغه خپله وینه ورکړه. د رسول الله صلی الله علیه وسلم ټول خاندان د اسلامي سیاست دپاره قرباني وکړه، د اسلامي ریاست د برقرار پاتې کېدو دپاره چې دی نو هغه وینه ورکړه. همدغه وجه ده چې نن خلک چې دی نو هغه د امام حسین رضی الله تعالی عنہ د دغه شپږ میاشتو خلافت نه چې دی نو هغه انکاري دي. امام حسین رضی الله تعالی عنہ دغه شپږ میاشتې خلافت هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغه حدیث نن ثابتېږي چې د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه حدیث ویلی و چې په هغه حدیث کې د الله پیغمبر فرمایلي و چې د دې ټیمه پورې به چې دی نو هغه خلافت نظام چې دی نو هغه قایمېږي. چې کله تاریخ کله وکتلی شي نو په تاریخ کې همدغه مودې پورې د خلافت نظام چې دی نو هغه قایم پاتې شوی. د هغې نه پس بیا خبره ملوکیت ته تللې ده.